ملا یعقوب طالبانو ته مهم پیغام ورکړ. ملا یعقوب تازه څه ویلي او دا خبرې چیرته کړې دي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو د رژیم د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد د دغې ډلې له غړو غوښتي چې په پټو سترګو د هیچا اطاعت ونه کړئ. نوموړي پرون د پوځي پوهنتون د فارغانو په فراغت غونډه کې وویل خدای تعالی موږ ته عقل او فکر راکړی او مکلف کړي یو چې په پټو سترګو د هیچا اطاعت ونه کړو. تاسې حتی ما نه دغسې اطاعت مه کوئ. د طالبانو د دفاع وزیر دې ډلې د مشرانو ځینو پریکړو ته په اشارې وویل باید ولیدل شي چې دغه کس څوک دی، څه کاره دی او اوس څه فکر او اراده لري. نوموړي طالبانو ته په خطاب کې ټینګار وکړ چې باید حق او باطل وپیژني او د همدغه شناخت له مخې چلند ورسره وکړي. ملا یعقوب په خپله پرونۍ وینا کې دا هم ومنله چې د افغانستان فضا د دوی په کنټرول کې نه ده. هغه په دې اړه وویل زه په خلاصو سترګو وینم، تاسې هم وینئ. وزیران، جنرالان، د قلو اردوګانو قومندانان او نور ټول اسمان ته وینو خو هېڅ مو له لاسه نه کېږي. ملا یعقوب پر قلم زده کولو هم ټینګار وکړ خو ویې ویل چې له ټوپک پرته قلم څه نشي کولی. دا لومړی ځل دی چې ملا یعقوب هم د طالبانو پر نالیدل شوي مشر ملا هبت الله اخندزاده ورته کنایوي نیوکې کوي. پر هغه مخکې د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی هم توندې نیوکې کړې وي. د طالبانو د حکومت ویاندویان بیا د دوی د مشرانو ترمنځ اختلافات نه تاییدوي.